محترم بخت زادہ دانش صاحب مہمانی کے اندر زمین ہے نور میں جن کا مبسوا داشا باشی دیرانا کرنگ بھی داخن کبھی آپ کی جی پر بھور تالیوں میں مہمان پروفیسر بخت زادہ دانش صاحب کو
سمجھگار نے میں آرام شیرو نوائیم داستے میں درد کے بھی گزل ہے شروع نمبر پر دغه ووایم که تور پیکې د سړي خوښ شي نو دا بده د سړي خوښ شي نو دا بده د څه ویا سور بنګړې د سړي خوښ شي نو دا بده نه نو په دې به راته دومره لیا صاحب راکوي وسیم نه نو په دې به راته دومره لیا صاحب راکوي چې که څه شی د سړي خوښ شي نو دا بده د څه هر سړی د سړي خوښ شي نو دا بده ده دغه ښکلا دغه نشا دا موسیقي دا نشا دغه ښکلا دغه نشا دا موسیقي دا نشا که ته کوټې د سړي خوښ شي نو دا بده ده دنیا کے پرہیز مسلمان ان کو جنت کے لیے شراب دی اور گلمان کی اور کھجورا دا اور دا خان قبول کرے اور دی قواری قبول کرے دا خان قبول کرے اور دی قواری قبول کرے وسود عمر غلام دا مجبورا دا اور وہ پکل چی سنگا دا پتو ٹکو پیوارا او پوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه ما زر زر ورته وویل چې مغروره ده دانشا خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه دانشا خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه جامونې دي ماښام دې وریځ پوره ده مغروره ده تاسو کتاب در دراوله ما چرای ولا په ظلم کې एकदम مزه ګلاب در دراوله ما قیمتي را سرګن شو بیا یې اخلم که قیمتي را سرګن شو بیا یې اخلم څنګه ټول شو څه می کام شو بیا یې اخلم دوی خندا قیمت زما وس کی دوی خندا قیمت زما وس کی بخارا رنگ شو بیا یې اخلم
مینا مینویا دا بدل جارو دی دا خل پہ انتظارو پوری مبتدا سارا نینا دیتا ہو رکھا
मेरे भाइयों और बहनों, एक जरूरी ऐलान समाप्त करना है।